سلام عليك هلي دا سيد رنو لدن كوستري ماشي افغان لوبډلي خوشبخت انا په ورستي لوبډلي د بنگلاديش په وړاندې زموږ لوبډلي تر سره شو 500 ورزه بنگلاديش ته مدور په سي پرماتي ورکړه دی افغان لوقاړو کارګردګي د دوی په ځلیدنه د دې تر څنګ هغه په مسولیت اخیستنه باندې څنګه سیالي تر سره شوې هغه د افغان لوبډلي جوړښت څنګه او لوبغاړي څنګه او لوبول شول او نور داسې څه چې په یاد لوبډلي کې په همدې تړاو را سره د کرکټ ته چارو مبصر ښاغلی سبقات عاطف را سره د دی په پښتو او په دې تړاو را کړو عاطف صاحب ستړی مشي مننه چې وخت مو راکړ ډېره زیاته مننه الهام سلام تاسو ته او ټولو لیدونکو ته هیله ده ښه به اوسئ کور آباد مننه مننه کور مو ده په کرا شو اتب سي پټوله کې یاد لوبډړې د افغان لوبډلې لپاره څومره په ګټه وا سیالي په څومره خيو په خوند تر سره شوي او څه ګټه تر سره کړې ډېر زیاته مننه الهام صاحب اول خو دې ټولو هوادوالو د کرکټ علاقه مندان ته د لوبډړې مبارک وي یقینا ګټه ګټه او هرومرو ډېر په زړه پورې نو خوند یو کواله لومړی لوب خو کوم په ډېر ښه توپیر وګټله او دومره لوبه کې یا خو به بدبختي وګڼو یا دا چې لوبغاړي یو څه ریلیکس شوي وو او فکر یې وکړو چې دوی کولی شي بنګلادیش په اسانۍ سره مات کړي او دغه څه باعث شول چې موږ په دوهمه لوبه کې له ماتې سره مخامخ شو خو درېیمه لوبه هغه د دوهمې ماتې لا ډېره خوندوره کړه کیسه تر تقریبا یو یو ورسېده او فاینلو برخلیک ټاکونکې لوبه او وروستۍ لوبه نو خبرغه افغانستان بریا ترلاسه کړه په دغه لوبه کې او طبعا د کرکټ مینوالو او علاقمندانو هم ورڅخه خامخا خوند اخیستی دی که تیرو یو ورځنیو لوبلړیو ته راستو زموږ له ایرلینډ سره ودې تر څنګ سوت افریقا کې سوت افریقا سره مو په همدې شارجه کرکټ لوبغالي باندې هلته به موږ دوه لوبې ګټلې ډیسایډر حالات ته نه رسېدلو وروستۍ لوبه به داسې وه چې یو فرصتي لوبه به زموږ لپاره ځینې په توپ اچوونکي او توپوهونکي هم دی لوبول تر څو چې کې کلاو دي حالت ته پچونه ته په هنه وګورو خو دلته داسې نو مختر برخلیک پوری لاړو برخلیک ټاکون کې لوبي ته ورسېدلو اله دې څه کېدلې شاید حال دا چې په شارجه لوبغالي باندې زموږ لوب ډله زیاته لوبې دلې ده کرکټ تر سره کړې ده ولی برخلیک ټاکون کې لوبي ته ورسېدلو الهام صاحب داسې ښکارېده چې افغان لوبډله د دغه سیریز یا دغه لوب لړۍ په ګټلو کې ډېره جدي ده هم دغه ټکی باعث شو چې په لوبډله کې تغیرات هم رانه شي او لومړی کې داسې فکر کېده چې کله چې لومړی لوبه وګټل شو چې دوهمه لوبه به هم افغانستان سیم سکواډ سره لاړ چې دوهمه لوبه کې ګټي نو دوی لپاره به ډېر اسانه شي چې دوی سره هغه لوبغاړي چې هغوی په بینچ باندې دي درې څلور تغیراتو سره هم حتی دوی تللی شول خو دوهمه لوبه کې د دوی ماتې دغه موقع بالاخره دوی له لاسه ورکړه او دوی مجبور شو چې په هغو کلیدي لوبغاړو باندې تمرکز وکړي او هغوی ځان سره وساتي کوم چې دوی فکر کاوه په دغه لوب لړۍ کې د دوی لپاره مؤثره او اغېزمن ثابتېدلی شي نو موقع پیدا نه شوه او که څه هم توقع داسې وه او د کرکټ کتونکو هم په دې نظر دي چې باید یو شمېر هغه لوبغاړو ته موقع ورکړل شوی کوم چې دغه سفر مل وو خو یعنی یوازینی څه هغه د ګټې لپاره یا د دغه لوبلړۍ د ګټلو لپاره هغه ټول فوکس او تمرکز په همدې دغه څه باندې و چې موږ په تاسف سره به وایو چې ځینې لوبغاړي چې باید ازمایل شوي ونه ازمایل شول او هماغه پلینګ 11 چې په لومړی لوبه کې وو تر اوسه یې وساتل شو خو خیر خدا دی چې په لخر مونږ لوب لړۍ وګټل او په خپل د لوب ګټل هم چون مونږ له چمپین ټراپایز خپل غ فاصله کیو مسلسل سیریزونه دي او د دوی تمرکز به هارو مر په غو لوبغاړو باندې وي چې هغه فکر کیږي دوی تر ډیره بریده هم دغه دوی لسکسیز دومره برخه وي سو ګرځوي نو د لوبي ګټل په خپل د افغان لوبډل لپاره د مورال یو وسیله کیدی شي او دوی لوی خیرو هي سره مخ کې لوب ته ستنېدل شي یعنی دا پاغیزه کولای شي پراتلونکي لوبډړیو چې د زمبابوي سره موږ لرو د دې تر څنګ چې پیټراپی ته هم وخت نږدې دی د دې سیالي یو لوبډړی ګټه په پراتلونکي څخه غیزه وکړي هو ما دا خبره وکړه چې وخت ډیر محدود دی لند دی او دا سی یو د وخت مونږ په مخ کې نه لرو چې مونږ د ډیرو ازمایښتونو ته ولاړ شو خو بیا دا
داسې احتمال شته خدای نه خواسته که زموږ لوبغاړي ځینې انجري کېږي، لکه اوس چې موږ د ابراهیم په څېر یو کلیدي لوبغاړی هغه له لوبډله سره شتون لري، مجیب الرحمن شتون لري او راشد لږه ډېره مسله لري د انجری، خو هیله شته چې دغه د راشد ستونزه به ډېره جدي ونه اوسي او هغه به راتلونکو لوبو کې هم په ډېره ښه توګه ولوبېږي. نو په کار دا دي چې ځینې لوبغاړي هغه په دغه سیریز کې ځینې لوبول شوي وایي، همدارنګه زیمبابوې سره ځینو ته موقع او فرصت برابر شي، ځکه دغسې څه پېښېدلی شي چې که ځینو لوبغاړو ته ستونزې او مسلې پیدا کېږي، نو موږ باید په بیکپ کې داسې څوک ولرو چې هغوی دې نه مخکې په لنډ تیر وخت کې هغوی زموږ له نظره تیر شوي وي او په هغوی اعتماد وشي په هغه مهمو لوبو سیالیو کې. خطیب صاحب کرار شو د ابراهیم ځدران په لنډ شتون کې د صدیق عطل لوبېدنه او د دې تر څنګ د مجیب الرحمان په لنډ شتون کې د الله محمد غزنفر لوبېدنه، دوی د هغو سینیر لوبغاړو د مجیب او د ابراهیم هغه تشه څومره ډکه کړې ده، په دې ځای کې د دوی لوبول د لوبډلې لپاره ښه ثابت شوي دي یا څه په کار دې برخه کې؟ په یقیني توګه دا ویلی شو چې ابراهیم ځدران د افغانستان په لوبډله کې یو فوق العاده استعداد ده، یو استثنایي لوبغاړی ګڼلی شو او هغه داسې یو څوک دی چې د هغه تشه ډکول به ډېر اسانه ونه اوسي، خو د یوې اړتیا او مجبوریت په اساس صدیق عطل د لوبډلې حصه دی، خو هغه ښه اړخ یې دا دی چې صدیق عطل د آسیا ایمرجنګ کومې لوبې چې وي په هغې کې په مسلسله توګه ډېر غوره او ښه پرفارمنس وکړو او هغه دا وښوده چې دی کولی شي چې دا وښیي چې مثلا څنګه هغه خپلې پاڼې اوږدولی شي یا څنګه اوږده اننګزونه ترسره کولی شي. حقیقت دا دی چې صدیق عطل په دغو سیالیو کې هم ډېر ښه لګیا وو او دوهمه لوبه کې زما په خیال چې هغه کله سویپ ته ځي یو ډېر ښه شارټ سلیکشن و، خو بدبختي به وګڼو یا بدقسمتي لامل شو چې له ده څخه ډېر ښه کیچ واخیستل شو، که نه توقع داسې وه له توپوهانې داسې ښکارېده چې هغه به د یوې سترې اوږدې پاڼې لپاره ولاړ شي. همدارنګه په ډېره حیرانوونکې توګه موږ په ډېر لنډ وخت کې چون یوه اندېښنه وه د یوه فینګر سپینر، داسې یو سپینر چې هغه په پیله ورونو کې زموږ لپاره په پاور پلی کې ښه ثابت شي او ډېر وخت مجیب الرحمن ډېر ښه ثابت شوی و، خو موږ په حیرانوونکې توګه الله محمد غزنفر هم په ډېر یو حساس وخت کې او داسې وخت کې چې اړتیا احساسېده موږ یو ښه لوبغاړی یو ښه بدیل پیدا کړو، چون د مجیب الرحمن تجربه ډېره زیاته ده د الله محمد غزنفر په پرتله، خو په نسبي توګه غزنفر وکولی شو چې دغه تشه تریو بریده ډکه کړي. خو زه به دا ووایم چې موږ سره په اوپننګ کې الهام صاحب ځینې نور بدیلونه هم شته، تاسو که وګورئ عبدالمالک ته نظر وکړئ هغه په کورني کرکټ کې څومره ښه ولوبېد، نږدې دوه پړاوه لیستې سیالیو کې هغه په لومړي او دوه مقام باندې راغی، همدارنګه هغه په شل اوریز پرمټ کوشتې پې او شپږیزې لیګ سیالیو کې، همدارنګه تیر زرغون جام کې، نو هغه داسې کرکټ وکړو چې یو ډېر باثبات او اغېزمن لوبغاړي په توګه یې خپل ځان په دغو سیالیو کې ثابت کړی دی. نو عبدالمالک یو ښه انتخاب او پنځوس اوریزو لوبو کې ښه بدل کېدی شي. ریاض حسن موږ ګورو چې په له مودې راهیسې له لوبډلې سره مل دی، په ډېرو سیریزونو کې په ډېرو لوبو کې د لوبډلې سره مل پاتې شوی دی او کلم چې هغه په لومړي ځل راغی او موقع ورکړل شو هغه خپل ځای ثابت کړ. موږ سره په اوپننګ کې ډېر ښه انتخابونه شته او ډېر ښه بدیلونه موږ لرو چې شاید ډېر د ابراهیم ځدران هغه تشه په یو نه یو ډول ډکه کړي. همدارنګه په لکه د مجیب یادونه وشوه موږ الله محمد غزنفر د یو بدیل په توګه وړاندې کولی شو، خو کیسه چې ډېره د پام وړ ده هغه د میډل آرډر مسله ده، که اوس موږ نظر اچوو یعنی موږ په میډل آرډر کې پوپنی کې ما د ځینو هغه لوبغاړو د بدیل یادونه وکړه، مثلا که د میډل آرډر خبره کوو موږ په میډل آرډر کې څوک د بدیل په توګه وړاندې کولی شو؟ اوس یوازې نوم چې اخیستل کېږي درویش رسولي اخیستل کېږي، حال دا چې درویش رسولي ته هم هغسې چې په کار وه موقع ورنه کړل شوه. موږ حتی ادر ونډران د میډل آرډر توپوهونکو یا د پراپر او کلیدي توپوهونکو په توګه لوبوو، نو دغه یوه مسله او یوه ستونزه کېدای شي او
زه هیله لرم چې بل اخر دغه یو اوږد مهاله ستونزه چې په منځنۍ برخه کې د توپهنې په برخه کې لیدل کیږي په تدریجي شکل سره دغه ستونزه بل اخر حل شي. چمپیون ټرافي څخه موږ په لږه فاصله واټن کې یو، په بنیادي توګه دغه ستونزه حل به په لنډ مهال کې ډېر اسانه ونه وسي، خو په کار داده د اوږد مهال لپاره یو سوچ وشي چې بل اخر څنګه کېدی شي. موږ په میډل آرډر کې باثباته کلیدي او داسې توپهونکي چې د ماډرن یا د عصري کرکټ تقاضا واوسي هغه له ځانه سره ولرو، ځکه میډل آرډر یا منځنۍ برخه داسې یوه برخه ده الهام صاحب چې هلته هم ویکټ تللی وي او هم به ته ویکټ ساتې سټې به کوي او هم به ته ډاټ بالونه نه راولې او هم به ته دا فکر باید ولرې چې له تا وروسته چې کوم لوبغاړي دي هغوی ته ته فشار پرې نږدې یا دغه د ریکوایر رن ریټ چې دی هغه په بره ولاړ نه شي. نو دغه ټولې مسلې دي، نو په یقیني توګه منځنۍ برخه د توپوهنې یوه ډېره اساسي برخه ده او د دې لپاره ډېر باثباته لوبغاړي موندل، پیدا کول او په هغو اعتماد کول دا ډېر ضروري دي. زه دا نه ګڼم چې ګویا موږ د لوبغاړي ونه لرو، خو کیسه د اعتماد ده، دا چې ولې موږ په منځنۍ برخه کې ډېر تکرار نمونه ته ځو، ولې موږ اعتماد نه کوو په لوبغاړو باندې؟ که څوم ځوان لوبغاړي شاید په ځینو لوبو کې ښه ونه ځلېږي، اما بار بار اعتماد کېدی شي چې بالاخره هغوی د منځنۍ برخې ښه توپوهونکي جوړ کړي. اتب صاحب کراش میډل آرډر ته په حشمت شاهدي رحمت شاه دي تر څنګ ګلبتی طیب حشمت شاهدي او رحمت شاه یعنی تر ډېره هغه دي په معاصر کرکټ سره ځان دومره عیار کړی نه ده، په ډېرو توپونو دی کمې منډې راولي که وروستیو لوبو ته دی وګورو. د دې تر څنګ ګلبدین نایب په شل اتلس دویشتو غونډو کې خپله ویکټ له لاسه ورکوي، حال دا چې په ورځنیو لوبو کې دی باید زیات مسؤلیت واخلي. دوی دې برخې ته توجه نه ده کړې که دوی همدومره کولی شي؟ کله هم چې په دغه برخه کې پوښتنه رامخې ته کېږي نو تر ډېره بریده هغه د مسؤولو افرادو که هغه کپټن واوسي که هغه د ټاکونکي ډلګۍ ده، د هغوی هغه ځواب دا وي چې موږ غواړو تر ډېره بریده له خپل غښتلي اړخ سره یا سترانګ جون سره موږ سیالیو ته ښکته شو ولوبېږو. او دوی یادونه کوي چې زموږ غښتلی اړخ چې دی هغه د ډېرو آلراونډرانو شتون دی په لوبډله کې. نو زه دا وایم چې که چیرې داسې وشي چې مثلا څنګه چې هغه پروفیشنل کرکټ اجابه وي، څنګه چې غوښتنه ده صحیح ده په یو مهال کې به آلراونډران ستاسو لپاره ښه ثابت شي، د لوبډلې لپاره به د ګټې باعث وګرځي، خو پوښتنه دا ده چې که موږ ښه پوهېږو چې موږ یو آلراونډر د هغه بال ته موږ په لوبډله کې بالینګ کولو ته او یا توپ اچونې ته اړتیا نه لرو، آیا ښه به ونه اوسي چې یو کلیدي توپ وهونکی موږ په لوبډله کې اضافه کړو؟ یعنې که موږ لپاره آلراونډر ځوابګو اوسي، شاید په هغه کچه ځوابګو ونه اوسي څنګه چې زموږ لپاره یو پراپر یو کلیدي توپ وهونکی موږ ته ځوابګو ده. یعنې موږ له یو توپ وهونکي څخه د هغه د توپوهنې او د مسؤلیت اخیستنې په اړه پوښتنه کولی شو، اما که موږ له آلراونډر څخه پوښتنه کوو هغوی زموږ لپاره ځواب دا لري چې زه د یو آلراونډر په توګه د لوبډلې حصه یم، او دا ډېره ستونزمنه وي چې یو آلراونډر دی په دوامداره کچه هغه د په توپوهنه او توپ اچونه دواړو کې په عین شان سره ښه پرفارمنس ترسره کړي. نو زه دا وایم چې لکه مخکې هم دا خبره وکړه که پوس لنډ مهال کې نه کېږي دا په یقیني توګه یوه بنیادي ستونزه ده. موږ هر وخت په توپوهنه کې له څلورو کلیدي توپوهونکو سره ځو، په ځینو حالاتو کې حتی موږ له دریو سره تللي یو. که موږ د آلراونډرانو حساب کوو، زموږ په لوبډله کې د آلراونډرانو عظمت ګلبدین نایب، محمد نبی، راشد خان، ننګیال خروټی، یعنی تقریبا تر پنځو پورې آلراونډران موږ سره د یولس کسیز نوملړ برخې وي چې شاید موږ د نړۍ په نورو لوبډلو کې داسې نمونې د آلراونډرانو په دغه تعداد ډېرې کمې ولرو. نو حد اقل زه دا وایم چې موږ سره په هره سیالۍ کې باید پنځه کلیدي توپوهونکي واوسي، تر څو بیا موږ که چیرې په توپوهنه کې ستونزه رامخته کېږي موږ له هغو نه وکولی شو چې ځواب وغواړو چې یو کلیدي توپوهونکي په توګه ته د لوبډلې حصه یې، تا د لوبډلې لپاره څه کړي دي. نو خبره دا ده چې په یقیني توګه دا یوه ستونزه ده او دا باید ومنو، او د دې ستونزې د حل لپاره باید ټول اړخونه لاس په کار شي چې څنګه موږ کولی شو د میډل آرډر حصه چې د هغه پیاوړي او غښتلي.
کدی نایب برستو یو لوبو تراس په ورځنی یو لوب کې 20 کې خود دومره ځان ثابت کړی د پام وړ کارکردګي تر سره کړی دا ولی بار بار ګل بدل نایب ته چانس ورکول کیږي حال دا چې موږ په بیل کې لوب غاړي لرو درویش سلیم لوب ولای سوی پراپر بیټسمن لوب ولای سوی دلته دی پلیئر پاور نه استفاده کیږي یا خپل لوب دل مشر یا مشر روزل کې همدا غاړي چې ګل بدل نایب بیا باید دنه کارکردګي سره هم دی ورس کسې لومړل برخه دی نه زه فکر کوم د لوبډلې د متحد ساتلو خبره کوونه شاید تر بل هر وخت مونږ په داسې مرحله کې قرار ولرو چې لوبډله ډیره متحده ده او د لوبغاړو ترمنځ همغږي شتون لري تر ډیره بریده د لوبډل مشر خبره اورېدل کیږي او په عین وخت کې مونږ تاسو ګورو کله چې مونږ ډګر ساتنې ته نظر اچوو چې څنګه له لوبغاړو سره په عین وخت کې راشد خان مصروف وي له لوبډلې سره محمد نبي مصروف وي لوبډل مشر سره دوی د همکارانو په توګه رول ادا کوي نو شاید دغه مسله ډېره ونه اوسي خو زه بیا هم دا وایم چې مثلا مونږ په داسې یو مرحله کې قرار لرو چې مونږ یو ډیر مهم ایونت په مخ کې لرو او دوی شاید دا وګڼي چې درویش رسولي د یو ځوان لوبغاړي په توګه چې ډیر په لویو لوبو کې په هغه باندې له دې وړاندې اعتماد نه دی شوی او نه دی لوبېدلی شاید په دومره لنډ وخت کې هغه څنګه چې په کار د زموږ لپاره په کار رانه شي او د ګلبدین نایب بار بار انتخاب د هغه د ډېرې تجربې په اساس دی ځکه دوی فکر کوي چې ګلبدین نایب داسې یو څوک دی چې فرض که هغه په ویریشن سره په توپ اچونه باندې مشهور دی که چیرې د دوی نور سیماران چې دی هغه ګیریږي نو کولی شي نایب په ځینو مراحلو کې د توپ اچونې په برخه کې مؤثر ثابت شي همدارنګه مونږ ځینې پاڼې د ګلبدین نایب کتلي دي چې هغه په توپ وهنه کې هم خپله ښه وړتیا په ډاګه کړې ده خو زه دا وایم چې معمول داسې دی چې ادرونډران پاین مرحله کې هم په توپ وهنه هم په توپ اچونه کې ډیر لږ داسې پیښیږي چې دوی په دواړو برخو کې ښه او مؤثر ثابت شي نو ډیره سخته او ډیره جدي اړتیا لیدل کیږي تر څو مونږ یو بل کلیدي توپ وهونکی د یولس کسیز نوملړ حصه وګرځوو او د آل راونډ راوند څخه که ډیر هم نه اوسي په د لنډ مهال کې حد اقل یو باید داسې وي چې هغه د یولس کسیز نوملړ حصه نه وي نو زما په فکر یوازینی علت دا دی زه بیا هم دا خبره کوم چې دوی ګڼي چې ګویا مونږ له چمپیون ټراپۍ سره په لږه فاصله کې یو او ډیرو ازمایښتونو ته نه ځي او غواړي چې په هماغه ډیرو کلیدي او بتجربه لوبغاړو باندې تکیه وکړي او هغه په مسلسله توګه ولوبوي تب سب دا که چانس او فرصت نو دی په مدیش په وړاندې چې په درویش سلیم لو په ولای وای حال دا چې راتلونکي لوبي کې راځي دی بل هیواد په قربتو به موږ هلته په شاید 15 کسیز یا 14 کسیز لومړ سره لاړ شو دلته خوب تر 15 کسیز لومړ له زموږ لوبغاړي وو او هلته لوبړل سره بلو درویش رسولی مونږ په دې ورستیو کې ولید چې هغه په کورنی کرکټ کې په هر فارمټ کې ځان ثابت کړ ډېرې اوږدې پاڼې وکړې همدا تېر کندوز لیسټې سیالیو کې هغه دوه داسې اننګزونه وکړو چې په یوه پاڼۍ کې په 500 وریزو سیالیو کې 145 منډې جوړې کړې او په بله پاڼۍ کې 140 منډې جوړې کړې او حال دا چې اکثریت همدا د ملي لوبډلې بالران چې وو د هغو لپاره دا مخامخ وو دغه ډېر ښه ولوبېده چې هغه د ډېرو منډو جوړوونکو په سر کې ځان لپاره ځای جوړ کړو نو په یقیني توګه چې درویش رسولي له ډېر ښه حالت څخه تېرېږي او یوه پاڼه یې د آسیا ایمرجنګ سیالیو کې هم یو لوبډل مشر په توګه یې هم خپل رول ډېر ښه ادا کړو فکر کوم اوس په کافي اندازه هغه تجربه هم حاصله کړې ده نو په درویش رسولي باندې اعتماد کول پکار دي او زه دا وایم چې په دغه بنگلاديش خلاف سیریز کې د درویش رسولي نه لوبول او په یوه لوبه کې هم هغه ته موقع نه ورکول په یقیني توګه یوه سوالیا ده د روزونکو او د لوبډل مشر په وړاندې د هیله چې سلیکشن کې بیٹھا او لوبډل مشر لا پاملرنه ورته وکړي اتیب جب کراس په پروان بلکې په تیر لوبډړې کې بنگلاديش پر وړاندې موږ د فضلک پر کې سره یو ځای داسې پراپر توپ چونکی نه درلود چې لوبولی مو وایي بلکې نم ولوباو یعنې بلال سمیع و راسره فرید ملک و نوید زدران ولې مو یو پراپر توپ چونکي ته ځای ورنه کړ حال دا چې بنګلادیشي لوبډلې له ځان سره زیات تیز توپ چونکي لوبول رزلټ ټیم ښه و کیسه بیا هم هماغه ده لکه ما چې مخکې اشاره وکړه چې تر ډیره بریده په دې وروستیو وختونو کې که څه هم د لوبډلې په عموم کې هغه د ګټې
پرسنټیج هم لوړ دی او هم دغه ګټه مسلسل بریاوې چې موږ ترلاسه کړې وروستي درې واړه سیریزونه چې موږ وګټل نو دغه مسلسل بریاوې ډېر داسې دي چې هغه منتقدین په اصطلاح دغې برخې ته د هغو ډېر نظر نشته چې مثلا که موږ هغه لوبډلې چې موږ ورسره مخامخ وو په هماغه کنډیشن کې چې یعنې موږ لوبیږو او موږ د کومې لوبډلې سره لوبوي هغوی زموږ پر وړاندې تر دریو پورې دوی پراپر یا کلیدي توپ اچوونکي ازمایي او حال دا چې موږ له یو داسې بالر سره ستنیږو چې د هغه مسؤلیت دی یوازې توپ اچونه واوسي. زه بیا هم همدې خبرې ته راګرځم چې کیسه هماغه ده چې مثلا موږ له هغه سترانګ زون سره د دوی په باور چې موږ غواړو لوبه ترسره کړو، یعنې زموږ د قوت تکیه دا ده چې زموږ تر ډېره په اوسنۍ مرحله کې تکیه په آلراونډرانو باندې ده. خو زه دا وایم چې که موږ د نړۍ ښو غښتلو لوبډلو ته نظر کوو، شاید زموږ په پرتله د هغوی د آلراونډرانو تله او د ښو آلراونډرانو لرلو برخه تر موږ ډېره غني اوسي. مګر هغه څنګه چې د کرکټ تقاضا ده چې مثلا هر چا نه د هغه د مسؤلیت اړوند بیا پوښتنه کیدی شي، نو هماغسې څه کول پکار دي؟ یعنی که زما په یولس کسیز نوملړ کې زما لپاره پنځه یا څلور کلیدي توپوهونکي او همدارنګه دوه یا درې آلراونډران، یعنی که دا زما لپاره هغه ټاکل شوي اورونه نشي لوبولی، نو بیا له دې وړاندې څه دا تمه کیدی شي چې زما لپاره د اووم او اتم پوزیشن باندې هم یو لوبغاړی چې دی هغه دې زما لپاره ولوبېږي او زما ماته د لوبه راوګرځوي؟ نو زه دا وایم چې بالاخره موږ باید له داسې یو حالت سره لاړ شو چې هر څوک بالاخره خپل مسؤلیت درکړي او په خپل پوزیشن باندې هغه ولوبېږي. څنګه چې د وخت غوښتنه ده، هم باید زموږ چټک توپ اچوونکي چې وي هغه په خپل شمېر وي، او هم آلراونډران په خپل شمېر وي، او هم کلیدي توپ وهونکي په خپل شمېر باندې وي. او د دې لپاره اعتماد کول پکار دي. که چیرې په منځنۍ برخې توپ وهونکو باندې اعتماد ونه شي بار بار، یعنې موږ څنګه دوی پیدا کولی شو؟ که چیرې په فاست بالرانو باندې اعتماد ونه شي، موږ څنګه کولی شو چې الګو یا ایدیال فاست بالران پیدا کړو؟ تاسو وګورئ راشد خان زموږ د افغانستان د کرکټ د نورو لوبغاړو لپاره یو الګو کرکټر دی، او زموږ لپاره همدارنګه اوپنر رحمان الله ګربز فکر وکړي چې زموږ لپاره یو الګو کرکټر دی. د رحمان الله ګربز په څیر د الګو کرکټرانو شتون بالاخره باید شوی دی چې موږ په ګڼ تعداد کې اوپنران ولرو. یعنی تاسو اوس وګورئ کورني کرکټ ته نظر وکړئ، که ته ګریډ ون لوبې ګورې، که ګریډ ټو لوبې ګورې، او که ته همداسې نور فارمټونه فرسټ کلاس او لیست ته نظر واچوې، ته به ووینې چې زموږ د پیلیستو پوهونکي څومره زیات دي. علت دا دی چې موږ په اوپننګ کې ځینې داسې نومونه لرو چې هغه د نورو لپاره مثال دي. راشد خان زموږ لپاره یو مثال دی. تاسو اوس وګورئ چې څومره بالران هڅه کوي چې هغوی ریس سپینران واوسي. مجیب زموږ لپاره یو الګو بالر دی. تاسو وګورئ څومره بالران اوس په دې هڅه کې دي چې هغوی فینګر سپینران واوسي. نو حقیقت دا دی چې موږ باید په فرسټ بالرانو باندې اعتماد وکړو تر څو د حمید حسن په څیر نمونې پیدا کړو. کله چې نمونې پیدا کړي، ستا کورني کرکټ کې نور فرسټ بالران زړه ښه کوي چې هغوی رامخکې شي او هغوی د ځان لپاره یوه انګیزه چې د هغه سازه شي د دې لپاره، او موږ په هر فرمټ کې مستعد اشخاص ولرو. او دا یوازې هغه وخت کېدی شي چې اعتماد واوسي په دغه برخه کې په لوبغاړو باندې. مطلب چې کرا شو، یعنی کنډیشن یو کنډیشن له بل سره فرق لري. هر ځای خو زموږ قربتوب سیالي نه وي، نو چې پېټرافي داسې ایونټ دی چې په هلته باید تر ډېره به هغه پیچونه له پاس بالینګ ته ډېره عیاره وي، یعنې زموږ هغه بروتو په چون کې به ډېر فنپ وځلیږي. نو که هلته له همداسې حالت سره پیښیږو او موږ تیستو پچونکو ته ډېر چانس هم نه وي ورکړی، نو هرومره به له ستونزو سره مخامخ کېږو. د بولسو مینهوالو تقاضا وي او د دې تر څنګ بیا هلته داسې لوبېدنه. هو، دغه اندېښنه پرته له شکه په ځای ده. شاید ډېره یو وایي چې دغه لوبې چې د پاکستان په قربتوب کېږي، نو آسیا کنډیشن داسې دی چې معمولا هغه هر ځای اوسي هغه د سلو توپ اچوونکو سره ډېر مرستندویه دی. خو زه که بیا بل اړخ ته نظر اچوو، د پاکستان ډېره تکیه چې دا د دوی غښتلی اړخ چې د هغه فاست بالران دي.
نو دوی به هرو مرو داسې یو حالت رامنځته کوي چې د دوی هغه غښتلې نقطه چې ده غښتلی زون چې ده هغې نه په استفادې سره دوی ویکټې تیارې کړي. او بل زموږ سیالان تاسو وګورئ اکثره مونږ نیوزیلینډ سره مخامخ یو، ساوت افریقا سره مخامخ یو، یا استرالیا او دغو هیوادونو سره که مونږ په چمپیون ټراپۍ کې مخامخ یو، هغوی هم داسې لوبډلې دي چې هغوی په مقابل کې ښه فاست بالران زموږ په وړاندې لري او استفاده کوي به یې. نو په یقیني توګه د دې لپاره هم مونږ باید په دغه اړخ باندې کار وکړو، او دغه څه هغه وخت شونی دي کله چې لوبغاړو ته له دې وړاندې په لوبو کې موقع ورکړل شي. اوس خو په تاسف سره به ووایو ډېر محدود وخت دی، مونږ یوازې زمبابوې سره یو سیریز په مخ کې لرو، خو اوس هم یو فرصت شته چې له مختلفو لارو په استفادې روزونکي پس بالرانو سره کار وکړي، په هغوی اعتماد وشي، او مونږ ښه نمونې او لوبغاړي په دغه برخه کې ولرو تر څو له دغه اړخه هم مونږ غښتلي ستنه شي. په ټوله کې د لوبغاړو او د لوبډلې مورال او روحیه د ګټې لپاره خورا عالي ده. زه بیا هم وایم چې لوبډله تر ډېره بریده متحده ده، ژمنتیا شته د دغه فیلډ لپاره، خو هماغه څه چې ځینې دوامدارې ستونزې چې مونږ په دوامداره توګه له هغو څخه کړیږو، د منځنۍ برخې توپوهنه ده، همدارنګه د سټرایک روټیشن مسله ده، د سټرایک ریټ مسله ده، د چټکو توپ اچونکو باندې د اعتماد مسله ده، نو دغه یو څو ستونزې دي چې په دغه لنډه مرحله کې د ټکو ته پام کول پکار دي. اتب صاحب خبرو کې لا ډېرې خبرې را پیدا کیږي، ورو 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 به دا تبصره سره را لنډوو. که د وروستۍ پوښتنې ځواب کې را ته ووایاست، به د په تېرو لوبلړۍ کې زموږ ډګر ساتنې ته هم یو توجه پکار ده، یعنی هغسې ډګر ساتنه ونه شوه لکه څنګه چې پکار وه. که چېرته راسو لنګیار فروټی، راشد خان او ځینې هغه لوبغاړي چې هغوی ځان ثابت کړی په دې اړخ کې چې دوی ښه ډګر ساتنه کولی شي، حشمت شاهدي د دې تر څنګ ګلبدین نایب او نور هغه لوبغاړي چې دوی له دې شته سینیرتوب سره هم ونه شوای کولی چې ډګر ساتنې هغه برخه قوي کړي، ولې ونه توانېدل یا ولې دوی داسې کوي؟ رښتیا هم یوه ستونزه وه. مونږ وکتل په ځینو لوبو کې کیچونه ډراپ شول، ایزي کیچونه وو چې هغه مونږ له لاسه ورکړل، او که چیرې ته په یو داسې مرحله کې اوسې، مثلا په چمپیون ټرافۍ کې مونږ ډېرې محدودې لوبې لرو، نو دا خو ډېرې تېروتنې وې د کیچونو او د فیلډینګ په برخه کې، خو هلته شاید ډېرې عادي تېروتنې لپاره هم گنجایش او ځای ونه اوسي، ځکه که ته هلته ډېره عادي تېروتنه کوې نو ډېرې محدودې لوبې دي، او په هرې لوبې لپاره باید ته له پوره تیاري سره ښکته شي. نو په کافي اندازه مونږ سره بالکل د روزونکي شته د دغې برخې، او فیلډینګ کې کار کول پکار دي، او مسؤلیت اخیستل پکار دي، دوی باید ریلیکس نشي. زه دا وایم چې دغه مسلسل بریاوې چې دي، دا بالاخره باعث شو چې لوبغاړي یو څه ریلیکس شي، خو دوی باید په هر حالت کې تیار اوسي، او له لوبو ګټلو وروسته ریلیکس کېدل نه دي پکار. دوی باید د سختو حالاتو لپاره لا ډېر چمتو اوسي، ځکه د مسلسل لوبو ګټل او دغه لاسته راوړنې چې دي د خلکو توقعات یې لا لوړ کړي دي. نو که دغسې تېروتنې کېږي، خلک هم خوابدي کېږي، او په اصطلاح په ټوله کې زموږ د کرکټ لپاره هم مناسبه نه ده، ځکه اوس مونږ په داسې یو مرحله کې یو چې مونږ د نړۍ په ټوله کې د آی سی سي د نظر لاندې یو، او زموږ لوبډله باندې یو ډېر خاص حساب او اعتماد کېږي، او په آسیا کې له هغو ډېرو دوو دریو لوبډلو څخه یادېږي چې د هغوی د ګټې تله خورا درنه ده، او ډېر ښه حالت ته اوس رسېدلې ده. نو زه دا وایم چې له دومره ډېرو لاسته راوړنو، له دومره ډېرو خوبیو څخه چې ما ورڅخه یادونه وکړه، هغه وړې وړې ستونزې چې دي او په اساس یې مونږ ترې متاثره او اغېزمن یو، مونږ لپاره په جدي ننګونو باندې بدلېدلی شي، نو دغو ټکو نقاطو ته پام کول پکار دي. په دې هیله چې ورو ورو دا ستونزې حل شي، او په یو وخت لوبډله له دې څه نه بیخي محرومه وي او هر ځای ښه وځلېږي. کور مدنه تب صاحب، چې وخت مو راکړ، تر دې ته مو مقصر وایي. ډېره زیاته مننه الهام، خوښ اوسئ. د افغانستان ملي لوبډلې د لا ډېرو بریاوو په هیله، او هیله ده چې دغه ځینې نقاط چې یاد شول ورته هم پام وشي. کور آباد، وخت په خیر. مننه. له موږ سره د کرکټ د چارو شنونکی ښاغلی صبغت الله تیپ و، چې له تاسو سره یې د افغانستان په وروستۍ لوبلړۍ ستونزې، د لوبډلې ښه جوړښت، د لوبغاړو ځلېدنه، او دې تر څنګ چمپیون ټرافي باندې خپل نظر او بحث شریک کړ. کور مدن، چې تاسې هم راسره مولوئ، تر بیا ښه وخت او ښې چارې.